د دې ښځې خاوند چې دی نو په 9 بجې د اپس نه راشي که نه او دې جینۍ ته وایي ماله روټۍ راواخله دا ورته وایي چې په کچن کې روټۍ پرته ده ځان یې خوړه دا جینۍ وایي که نه زه ورته وایي 10 خبرې کوم او دا خاوند ماته یوه خبرې کوي ویډیو راسره مکمل وګورئ او د نورو ملګرو سره شیر کړئ ډېره زیاته عبرتناکه واقعه ده ملګرو دې جینۍ خاوند چې دی دا په 9 بجې باندې کور ته راشي که نه او خپلې ښځې ته وایي که نه ماله روټۍ راواخله زه وږی شوی یم هغه ښځه ورته وایي چې لاړ شه کچن ته په کچن کې روټۍ پرته ده ځان یې وخوره چې دا هلک ورته یوه خبره کوي د دې ښځې خاوند نو دا ښځه چې ده نو دا ورته یو 10 خبرې کوي د هغه نه پس چې دی نو چې کله سحر شي او دا د ښځې د خاوند نه دی دا پاڅي که نه او خپلې ښځې ته وایي که نه وایي ماله ناشته تیاره کړه تقریبا د سهار 8 بجې دي دا ښځې ته وایي ماله ناشته تیاره کړه زه اپس ته ځم او دا ښځه ورته وایي که نه وایي لاړ شه او په کچن کې ځانه ناشته وکړه او د هغه نه پس چې ده نو ځه د هغه نه پس چې ده نو ځانه اپس ته ځه خو دا هلک چې ورته یوه خبره کوي او دا ښځه چې ده نو 10 خبرې ورته کوي دا جینۍ ورته وایي که نه وایي خدای مې درنه خلاصه کړه خدای دې ایسته کړي د دنیا نه ورکه د هغه نه پس چې دی نو دا هلک چې دی نو اپس ته لاړ شي چې کله دا اپس ته لاړ شي که نه تقریبا اوس ماسپښین ټیم دی که نه او دا ښځه نه ده د هلک دا ښځه دا چې ده نو د خپل بچو پسې لاړه او بچي د سکول نه راولي چې کله دا سکول نه راولي که نه د دې ښځې د کور مخې ته چې ده نو وایي ګاڼه ده دا ښځه وایي زموږ د کور مخې ته څه ګاڼه ده او چې زه کله راورسېدم نو وایي زما خاوند چې دی نو هغه وفات شوی دی وایي د هغه نه پس چې دی نو زما خاوند وفات شوی دی په ما باندې بالکل څه چل وشو نو په دې ویډیو کې موږ له ډېر زیات عبرت دی چې خپل د خاوندانو ډېر زیات عزت کوئ که نه تاسو سره ولې د خاوندانو سره داسې زیاتې کوئ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وایي که نه وایي که چېرته اجازت وی نو د ښځو به خاوندانو ته سجده هم کولی ملګرو نو موږ ټول له پکار ده که نه چې د ښځو له ټول له پکار ده چې دوی د خپلو خاوندانو عزت کوي خپلو خاوندانو ته چېرته هم داسې نیغې خبرې مه کوئ ځکه که تاسو سوچ وکړئ که نه خاوندان یې چې وي نو هغه په سارا باندې بل هغه په ټینشن کې چې کور ته راشي بل ټینشن درته جوړ کړي نو مکمل طور باندې تاسو خپل خاوندان چې دي نو ټینشن د وجې نه ختمولی شئ په دې واقعې کې موږ ټول له عبرت دی نن سبا عام طور باندې دا ښځې نه دي ډېر زیات حکمونه چلی په خاوندانو باندې خاوندانو چې دي نو مجبوره کړی دي ځکه د دې دپاره چې هغه په سارا باندې مزدوریانې کوي د خپلو ښځو دپاره لګیایي او ښځې چې دي نو هغه پرې داسې دباوونه کوي ته به وایې چې دا بالکل چې دی نو دا ښځې خاوندان دي او دغه ښځې دي نو چېرته هم داسې مه کوئ که نه په دې ویډیو کې موږ د دې دپاره زه سره شریک کوم که نه چې په خپل خاوندانو سره چېرته هم داسې مه کوئ خپل خاوندانو سره خبرې سختې مه کوئ خاوندان داسې څه خبره کوي نو هغه ولې ضرور منئ لږ فرمانبرداري ولې کوئ نو ستاسو خاوندانو سره به داسې حادثې چېرته هم بیا نه راځي